بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم عبدالرؤف اورکزی صدای کوم دیو سره. ګرانو کتونکو، بیګا پرون شپې 2 بجې کور چور شوی دی ششو کلی کې. نو هغه کې 3 کسان زخمیان دي او یو کس ورکې وفات شوی دی. نو دلته موږ راغلي یو، متاثره کوم کور دی هغه کور ته راغلي یو، هغه والا حال احوال خلو چونکې کور والا شتانه دي هغه بل کور ته بدل شوي دي. او هغه ځوان هم سره موجود دی چې هغه شپې 2 بجې ته راغلی او 3 کسان یې 4 کسان یې کوم زخمیان و هغه یې بچ کړلو او دینه یې ټول کلی خبر کړلو، ډېره زیاته منډه تړې وکړله. نو دینه مو مزید تفصیلات وکړو. مرګلیا څه نه میږي او دا واقعا څه ټایم شوله او څه طریقه او څه تاسو مطلب څه ټایم بیا خبر شوئ؟ زوانم رحمت الله علیه رحمت الله نه میږم او دا واقعا شپې 2 بجې وشوه. څنګه دا واقعا ته وشوه، دغه مور پلار ډېر سخت غلي وکړو. څنګه چې زه خبر شوم زموږ کور کې ویلو چې یاره دغه کور د کوټاره چور شوه. زه ډایرکټ در په یو طرف وغوښتم، یو 3 کسان زخمیان یو مړ شو ورکې. چې کوم زخمی کس و چې مو دا ډېر سخت حالت کې باندې ګډه راغلی و او هغه مړ زره وبسلو. څه مړ وبسلو، نوره کلي والا مانه چې ورشي نوره تر زمانه ما ته ولاړو دلته او زه ډایرکټ کلي ته ولاړم، ډزونه وکړو او کلي والا مې خبر کړو، چیغه مې وکړه. خو موږ کلي والا بیا پوره امداد وکړو او دا کور والا ډېر ساعت اوس دا دنیا ټوله خراب دي. دا کوټې وخت ده دا یا خرابې شوي دي او دا ځایونه دي او دا ته ډېر سخت تکلیف. 3 ورځې دا ماشوم زه ډېر ښه ماشوم و، بس غریب مړ شولو او ډېر سخت تکلیف سره ده او ډېر سخته غریبانه یا دی. 4 ورځې سخت په تکلیف و، څو پرې په کوټو پاسه خواره چې دا وړکې خپله وسره او پلور څخه خوارې وچلوي. مو ته هېڅ ډول محسوس شوی نه. دومره سخت په جذبې کې مو دا کسانو نه مړ کېږي، مو دومره سخته که غلي وکړو څوک څه وي مو ته زور نه ورسوئ او دا کسانو نه بچ. دا یو موبایل دغه مو ډېر سخت درځي چې داسې غلي راته کولو چې بلکل مو زړه داسې ډېر سخت په وسولو او دومره زور څخه مو رابسل چې مو خپله دومره سخت په ګډر لګېدلی یم چې مو ته پته نه دی لګېدلی خو مو بچ کړو. ګرانو کتونکو، دا مو سره هغه ځوان دی، دوی ته مو هیرو نه وایو ځکه چې دی 3 انسانان یې بچ کړلو. نو دوی حوصله وکړله شپې 2 بجې او دی نه ولیدو چې مزید د کمرې یا چتونه نور وغورځي. دا وګوره بالکل ډېر خراب حال دی. که کمرې کې ته څوک شو ډېر زیات بد حال دی. چغونه وګوره شته دي او دې سایډ کمرې خرابې دي، یو سیده کمرې خرابې دي. خو بیا یې دې خپل هغه هڅه وکړله او کلي والا یې خبر کړلو. نو ډېر الله تعالی ډېر غوټه جذبه ورکړې دی یقینا. او نو دا خو مزید دا وګوره دا بالکل رچورېږي. نو دا وګوره نو څه دا مزید که دا نور باران وشي دا به رچورېږي. بالکل دا رچورېږي، دا بالکل هېڅ 100% خطره دی. دا چورېږي بله سکوره دی خو اوبه خو بیا به رچورېږي. څه امداد اوس دا ډېر سخت خراب دی. دا ټوله کورې به چورېږي. دا اوس ټوله سامان یې خراب شي، ښه قیمتي سامان یې. دا ځکه چې دغه تیر بندې چې کومې اوبه راغلې دي که نه، دا تاسو توخی د تیر بندې اوبه راغلې دي. دا تیر خطرناک دي، دا غورځېدلی والا وي. ټیک شو سره دیوال چاق شوی دی که نه او سره هغه پوسه علاقه بالکل ړانګه شوې دی. کومه کوټه؟ دا کوټه مطلب ریسک خطرناک حالات کې دی او سره دا کوټه ډېره زیاته دا کوټه دې سره ګرانو کتونکو دې سره دلته یوه بله کمره دی دې سایډ ته. نو دې هم غورځېدلو خطره شته دی. نو دا مسلسل برنونه شروع دي. که دا شی حال وي نو دا یو کس خور کې مړ شو، 3 په وژلي دي. نو دا خو کیدای شي بیا ډېر زیات داسې کورونه شته دي چې هغه ډېر غریبان دي، کورونه ځان ته نشي جوړولی. یاره شپې 1 بجو ډازې وشوې وجرې کې مو په خپله دوی نه د استه سایډ ته لږ مو کور ور یاد دی. ډازې وشي دي نه مخکې یاد څو مندې مخکې ډازې شوي مو بیا یاره څه چال وي، غلي عملیا به شي، چا نه څه کور به لوټ شوی. دې اور کې نوم احمد کومه پات شوی دی، هغه 11 سال عمر به وي تقریبا، نور خو 14-15 ساله ټوله وو او یو ډېر ښه تکړه ځوان کوم مشر ورور چې و هغه کله کوټه راوغورځېده هغه خپله ځوان وبسل. دلته راوتلم هغه ځوان وبسلی بل ور باندې اخته و. زما ولید مو ډایرکټ بل ته ور منډه کړله او پلار یې مو سره خو پلار ډېر سخت ګبرو شوی و او ما بل ورور خلاص کړو. ما دا په کور دا ډېر زر امداد وکړي. دا ډېر غاړ کور کې ښه سامان دي، سلاجي دي، ښه سامان دی، هغه څه ته نه خرابېږي. هغوی ته په کور ترپل راوړي یا څه ضرورت ورته وي ښه شی ورته وړي چې امداد وکړي. دا ډېره غریبانه دی. دا شی حالتونو کې لکه کور مې کې نن سبا ډېر زیات برن نه سټارټ دي شپه ورځه. نو
عموما هغه خلک چې هغه ډېر غوټ خلک دي پیسې لري هغه خو عشق او مزو سره ناست دي داسې خلک چې هغه غریبانان خلک دي د جمپړو کې اوسېږي هغوی باندې کورونه راچورېږي هغوی غم نشته دی نو حکومت ته پکار دی دوی دپاره د یو ټیم جوړ کړي تشکیل د کړي ټیم د ویر کړي چې دا شی واقعو ته د ویر شي او دې نه علاوه د واقعو نه بچېدلو دپاره د دوی ته د ترپړو او کوم ارټیفیشل هم دي هغو بندوبست وکړی شي او کورونو ته او دې نه علاوه یو داسې ټیم د بل هم برابر کړي چې دوی ته د خوراکونه ویړي داسې خلک ته وکړي چې هغه مزدورۍ نشي کوی بازار کې سړک یا د باران کې نو هغو خلکو دپاره هم پکار دی چې حکومت